پس خلق باندې توجه بدلږي. ما دا خو زما اصطلاح نه ده. قرآن چې په کومه شپه کې نازل شوی، کومه شپه وه؟ بولو کومه شپه وه؟ انا انزلناه فی لیلۃ القدر. رب نے فرمایا من قرآن پا لیلۃ القدر کی نازل کر. اور آگے رب نے فرمایا وما ادراکا او تا تسپتدا وما ادراکا. دیکھیں سسپنس دی تا لگ راوی خی چلو دی قدر پا شپا باندې پوئی شوی. وما ادراکا دیکھی اشارہ توجہ تا دا. وما ادراکا ستا اشارہ دا سوک چه ځان ته متوجه کې نو سبا ورته وای او چې تا څنګه وای زما په انداز کې وای څنګه وای بس خلق په دې توجه باندې دړ دی. کم از کم چا سره چې فیسبوک شته، ټویټر شته اور یو پیج یا آئی ڈی و سره شته، نن به دومره وکړي چې بره به پوسټ ټیکسټ پوسټ به وکړي، بره به ولیکي توجه، منځ کې به ولیکي ختم نبوت زنده باد، لاندې ته زما نوم ولیکه او شعر یې که چې د چا دړ کېږي چې دړي. دا خو چې څوک ځان ته متوجه کې څه به ورته وایي اور مشغول میرا کې سنگل نه مال ډبل توجه پکار ده. کومه توجه؟ دا ډبل څه شی پکار دی؟ لہذا قرآن اور رمضان خپل منځ کې ربط نسبت تعلق لري. دا قرآن په تلاوت سره اجر زیاتیږي، ثواب زیاتیږي. پر رمضان کې اجر زیاتیږي، ثواب زیاتیږي. اور توجه دا قرآن په تلاوت سره اجر زیاتیږي، پر رمضان سره اجر زیاتیږي. اور په نکاح سره اجر زیاتیږي. په نکاح سره دا تشپانی لګ ما ته متوجه شدا به نکاح چي دي. توجه دا قرآن په تلاوت سره بولی شدل تک راځه. دا قرآن په تلاوت سره اجر پر رمضان کې اجر، پر نکاح سره اجر زیاتیږي، پر جهاد سره اجر زیاتیږي، پر دعوت او تبلیغ سره اجر زیاتیږي. دا قرآن په تلاوت سره نبی نے فرمایا لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف واللام حرف والمیم حرف. ہر یو حرف باندې ځان لا اجر زیاتیږي، ثواب زیاتیږي. پر رمضان کې اجر زیاتیږي، ثواب زیاتیږي. نفل فرض کې بدلېږي، یو فرض په او یو فرض کې بدلېږي. اور په نکاح سره اجر زیاتیږي. په نکاح سره د ناواده کړي غیر شادي شده، دا غیر شادي شده ما ته لګ نیغ ګوره. توجه د ناواده کړي او یا رکعاته منځ د واده کړي 2 رکعاته نفل ته افضل. نو بیا وای په نکاح سره اجر زیاتیږي. په نکاح سره دا چا چې واده نه دی کړی دا ځان له په نپلونو لره وباسي، ځان له تندي خمسولوي، ځان لړه وباسي. ستان نفلونه راجمع که او یا رکاته د واده کړي د 2 رکاته نفل مقابله نشي کولی. چای وجه څه ده؟ ما وجه دا ده چې کله واده نه وکړي نو حقوق الله ورته متوجه سو، ورته حقوق الله ورته سو متوجه. توجه خبره پکې ده، حقوق الله ورته متوجه. اور چې کله نکاح وکړه نو حقوق الله سری ورته حقوق العباد متوجه شو، ذمہواری ډبل شو، الله ورته اجر او ثواب ډبل. ذمہواری ډبل شو، اجر ورته ډبل شو. اور په جهاد سره اجر زیاتیږي. وای په جهاد سره اجر زیاتیږي، او په دعوت او تبلیغ سره اجر زیاتیږي. په دعوت او تبلیغ سره سلور میاشتې چا لګوي لګ لاس اوچت کې سلور میاشتو والا 8 میں نمک کے برابر 8 میں خدا مال کی نم کم دی دا روٹے خوند بنی. بہرحال پا تبلیغ سرم اجر زیادی گی. امیر صاحب یو سبحان اللہ پسودا، یو سبحان اللہ پسودا 50 کروڑ دا پسودا. زما چې کله اخبار کې کالم راته او
کالم نویسو منو چا پیجندم نه خو د فیسبوک دور راغی نو هر چا پیجندم کنی زه د پخوانه ما دفاع کړي ما د دیوبند هر جماعت دفاع کړي ما د جهاد دفاع کړي دا ما د دعوت او تبلیغ دفاع کړي دا ما د ختمنوت دفاع کړي دا ما د شریعت او د طریقت دفاع کړي ما د قرآن دفاع کړي ما د حدیث دفاع کړي ما د دیوبند دفاع کړي سبحان الله خلق وی تبلیغ والا چوئی چھ 49 کروڑ یہ کدھر لکھا ہے میں نے کہا ادھر لکھا ہے جدھر تم نہیں دیکھتے ادھر لکھا ہے میں صراحتاً پا حدیث کے 49 کروڑ نشتا 49 کروڑ دا دو حدیثون مجموعہ دا دسو یو حدیث دا ابو داود دی مولانا سے بل حدیث دا ابن ماجہ دی یو حدیث کے 700 دی بلکہ 7 لاکھ دی 7 لچ 7 کے ضرب ور کے سو شو 49 او سپورنا ورپسیو لگو نو 49 کروڑ دا 49 کروڑ دا دو حدیثون مجموعہ دا او دیوبند والا دا خبر صحیح کری دا سنگے کری دا خدا خود اخوارانو تبلیغیانو تا پتہ نشتا 49 کروڑ معمولی سیخ دی خدا دا تبلیغ دا گاڑی روان پا دی 49 کروڑ دی زکر دیتا دی 49 کروڑ یاد نکر او دا شب جمعہ و شب اتوار پا زائل دی بیان نکر او دا اکرام مسلم پا کنو مجال شتا که سوک سی روزی لگتی دی دا تبلیغ گاڑی خوروان پا اکرامونو دی خو اکرام بم پیجی نسینا چه معمولی اکرام کے ایو مولانا سبراتوی دکان کی ولارم امیر سبراغی نو چکلیٹ راک پلاسٹک تیلر که مال چکلیٹ راک وی ماتا چه مولی سے اکرام مسلم قبول کا وی چکلیٹ میں وخر وی بات کی راتا وی چه مولی سے کال لبکا لزی وی ما ہوتے چه امیر سے کال خوب لگو خو پا چکلیٹ خو سوک سی روزی لم نزی پا چکلیٹ خو سوک نو اکرام مسلم بسم طول اکرام مسلم کے دا چکلیٹونو کی وقت لار دا چانے چور او دا ڈیو وقت لار که دا مولان دا کال مطالبہ کے نو چی دا چیلی او دا گڑ نا برا برا خبری بیا مون طول مولیان زو دا خود تو اکرام مسلم لسم زور ورکے بہرحال 49 کروڑ معمولی بات ہے دا اللہ پلار کے ثواب پا جہاد کے ثواب پا علم کے ثواب پا تبلیغ کے چکم ثواب دی قرآن ذکر کری اجر عظیم پی ملاوی سبحان اللہ اور اجر عظیم آگے توئی چی دا آگے ابتدا خوئی خو انتہا انتہا نہیں لہذا قرآن اور رمضان یو ربط یو نسبت لری بیا قرآن دا رحمت میں آشتا رمضان اگر دا رحمت میں آشتا قرآن رحمت تے رمضان رحمت تے قرآن برکت تے رمضان برکت تے اور قرآن مغفرت تے رمضان مغفرت تے اور قرآن بانے عمل جہنم نے نجات دے اور تاسی جب کم اشارہ کے ختم اک دے اشارے بارہ کی میرے نبی نے فرمایا وآخرها عتقم من النار اخیر اشارہ دا جہنم نے دا خلاصی والا اشارہ نجات والا اور قرآن مغفرت تے وائے رمضان مغفرت تے رمضان ماشو خیل کی درو جماعتی پٹیم کے خلق سے چل گئی خبری کوئے ما سر کوئے خبری سے چل گئی سکئی رشتیا وائے سکئی پپی کوڑو خو جگڑی نہ کوئے ہاں رو جماعتی پٹیم کے خلق دعا کئی اور پرشتے سکئی پرشتے سکئی چتا سو تمہارا پوئی دے نو زم سلرا وستم تاسو غزو چه سوائی ما خو ټول تاسو لدرزی خما تم پتا وزو تاسو لزکر آغلیم چه تاسو ټول پوئی خلقی او چه کم نا پوئی دے بدو چه پلار پوئی کی زر آغلی دلیم چه تاسو پوئی کی رو جماعتی پٹیم کی خلق دعا کئی پرشتے آمین ہوئی اور پتا ہے رب کائنات اللہ تعالیٰ سے کئی اللہ تعالیٰ درو جماعتی پٹیم کی روزانہ 10 لاکھ جہنمیان دا جہنم نوباسی جنت پیدا ہوئی چو روزانہ 10 لاکھ شو دیر شروع جی شی 10 لاکھ لطیس کی ذرہ بور کی 3 کروڑ دا اختر پشپت دوچن شی نبیا 6 کروڑ 6 کروڑ جہنمیان اللہ پا دی مبارک میاش کے جہنم نوباسی جنت پیدا ہوئی چاوی وجہ صدا ما ازکر چه در روجی میاش در لو میاش دا کم میاش دا ما تا نوجوانان متوجه شه کم میاش دا لو دا تریشل او دا غنم و لو دا تنیادم بالکل دا انگلش والا LOVE دا تیادم نانا بل لو سر میں کار نشتا سوچا لو دا تیاتم دا روجی میاش دا لو میاش دا دا روجی میاش دا پیار میاش دا دا روجی میاش دا محبت میاش دا دا روجی میاش دا علبت میاش دا دا روجی میاش دا معدت میاش دا دا روجی میاش دا صلح میاش دا دا روجی میاش دا روح میاش دا پختنا زمان رب پر رمضان کے جہنمیانو سر روح اکڑا دا جہنمیانو پیسلے دا جنت اکڑلا
چې الله جهنميان سره روغه کوي موږ له روغه پکار ده کنه ده پکار او پښتنو خپل منځ کې روغه پکار دي کنه دا دشمنی پرې دی کنه پرې دی دا دشمنی ختموي کنه ختموي او د پښتنو دشمنی پسې چرته خورزه غوښتي زویلا هغه نه ورکړي چرته ویروه غوښتي نه په دې رشتو روان شي نه چې په رشتو روان شي پښتون دې ټکی له زور ورکي غم خادي ختم بس ختمون نه تکړای غم خادي ختم نه به راځي نه به درځم چې په درشل قدم کې نه دی دې نه تکړای ختمون نه تکړای ها او تعلق زمون څنګه که غم خادي را سره کې کنه عزت الله قاری سے که غم خادي را سره کې خو غم خادي به در سره هم که راځي نه درځم به یک طرف بني دیتا صلہ رحمی نہ ہوئی پتہ ہے صلہ رحمی سے تو ہوئی میرے نبی نے فرمایا سل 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 من قطع جو تم سے توڑے اس سے جوڑو جو تم سے توڑے جو تم سے توڑے بولو بولو جو تم سے توڑے اس سے جوڑو اللہ جہنمیان سر روغ کئی تپا معمولی تو میں باندې روغی تا تیار نہیں او روغه بسنګ کې دوه کسانو جنگ وکړ ډاکټر زامن دي عبدالله ابن جعفر حسین ابن علی آپس میں لڑائی ہوئی دواړو چې جنگ وکړ نو عبدالله ابن جعفر خط ولیکه حسین ته خط کې وتلو ولیکل چې اے حسین راشه ما نه معافي وغواړه اوې ما ته متوجه شه دی خو ګوره ته غلطه څه ګورې څه پکې شته زم ګورم هلکه دغه څه ښه غونته شی خو نشته ته وګوره څه شی ګورې څه شی کله چې سټیج جوړوي نو یو په دې مسله ځان پوي کې سټیج به داسې جوړوي چې بار د راتلو کوم لاري چې د خلکو هغې ته شایي پوهېږې پې بیا به مجموع متاثر کېږي نه دا سټیج هغه ځای پکارو میک هلته پکارو زما مخ بار کوڅې طرف ته پکارو د خلکو د ګیټ طرف ته شا پکار وه نو که بیا څوک تله راتلو چا به بیا شاته کتې شو تاسو ته به مونږ کم چل ښیو مونږ به درته دا وایو چې میک هلته کېده او ته دغلته تشریف فرما شوه بهرحال جګړه وشوه عبدالله ابن جعفر خط ولیک حسین ته و چې حسین راشه مانه معافي وغواړه مانه اوس پښتانه وایي دا خو جوړ تکابر پکې دی ښه خط کې لاندې لیکي وایي حسین دا ځای چې معافي وغواړه ته د جنت د نوجوانانو سردار حسین ابن علی صاحب ذوالفقار حیدر کرار علی المرتضی فرزند ارجمند نواس رسول ستا مرتبه ډېر اوچته ده خو چې څوک معافي وغواړي الله د هغه مرتبه اوچته کړي زه هم راشه مانه معافي وغواړه چې الله دې مرتبه نور هم اوچته کړي او که ته معافی له نه راځي نو زه دا دې معافی له درځم هلته عبدالله ابن جعفر را منډې کړې دې طرف نه حسین ابن علي را منډې کړې دواړه په لار کې یو بل ته بغلګیر شو ورته رغاړه او ته دشمني په دوستۍ سره بدله شوه زموږ ستاسو پهچان زموږ ستاسو پښتنو واورې مشوخېلو کې ټولې پارټۍ شته که نشته هرې پارټۍ والا خلک شته که نشته بیا واوره که د چا تعلق ANC سره که د چا تعلق مسلم لیگ سره که د چا تعلق PPP سره که د چا تعلق PTI سره چې په کومې پارټۍ کې یا پکې دې سره زما څه کار نشته خو زه هم دا ټولو پارټو والا تبلیغ کې څلور میاشتې لګیا وی دې پارټو ماټو سره مې څه کار نشته کوم لیډر چې د خوښي هغه سره په پاکستان کې منډې به وښه او الله دې خپل لیډر سره د قیامت په ورځ پاسه ما دې الله مولا سره پاسوي تا دې الله خپل لیډر سره پاسوي زما لیډر به مولای بهرحال امت مسلمه ختم نبوت د پاره یو کېدل پکار دي کړی پکار ناموس رسالت د یو کېدل پکار دي کړی پکار دی وجنا ما او تا پیغام دادی چې قرآن ما ته پیغام راکړ او بیا د امن پیغام د محبت پیغام د الفت پیغام یو بل ته درگذر معافي وکړو دشمنی به ختمو ما شپږ کاله دی غلنې ناوګې میچنې پنډیاله کې تیر کړي هغه ځایونو کې ممن خو در کې څوک نشته کرشته ښه ټول دی خو اپریدي یې که نه ټول اپریدي شینواري یې بیا راته غوږ کېده چې زه مندر کې نشته کار اوس سم دی پرېږده چې برابر یې کړم توجه جانبین نه قتلونه وشو مړي وشو دې کې تاسو هم تکړه یې ما ته معلوم یې په پولو جنګېږي په ډیرانونو جنګېږي شپږو میاشتې مخکې زما په کوهاټ کې بیان و نو په کوهاټ کې 2 کسان په ډیران جنګېده پس شي یو کس پکې حاجي صاحب د قطر نه راغلی و ما یو د قطر په پیسو کار نه و شوي دې په ډیران اړم د جنګېږي په ډیران 2 کسان جنګېده وواړه په ډیران شهیدان شو څه شوله پوچته وا څه شوله څه شوله ښه چې په ډیران جنګېږي نو هغې ته شهیدان وایي
دا چا وي ویم دا چا وي چې شهیدان شول دا چا وي دا چا وي چې شهیدان شول دلته خو ته پاتې کړ ما ته متوجه شه سنو په ځمکه په پټو چې جنګېږي دا درانه پښتانه نه دي دی په حجره کې ناست دي یو بل ته وایي ودې کته ډېر غیرتي و د پلار نیکه اډوکي ګټل ځان یې پې قربان کا په ځمکو چې جنګېږي غیرتي دی په پټو چې جنګېږي غیرتي دی ها په ډیران چې جنګېږي غیرتي دی او که په اسلام جنګېږي وایي دهشتګرد دی دهشتګرد دی وربشي خبر بشي هلته کې سم برابر بشي پته به دې ولګي چې دهشتګرد څوک دی او غیرتي څوک دی بهرحال په ځمکه جنګېږي قتلونه شوي جانبین نه ټول په مینت من پلار په نیکه الحمدلله دې روغې ګرځو تکلیفونه هم برداشت کړي هر څه هم برداشت کړي خو الحمدلله الله روغې کړي دي جانبین نه مړي شوي ټول روغې ته تیار شي او ملک صاحب روغې ته نه تیار دلته مشر ته ملک وایي که نه شینوارو کې ملک صاحب پکې شته ما ته غوږونه څلور کا توجه ټول روغې ته تیار شو ملک صاحب چې زه روغه نه کوم چې مشر وران شي نو دا به د چا پلار سم کي کشران روغې ته تیار دي مشر وایي چې زه زنده باد مونږ لاړو څلور پنځه مشران داسې ښکلې درانه اوس د هغه حجرې کچه دیوالونه دي کچه دیوالونه دي چې ورسېدو اوس د ملک صاحب په جیب کې کلاشنکو پروت دی مشین او جاجر ورسره یو دغه شانتې جدا پروت یو یې پکې ورچولی دی و چې لاړو ما ورته چې ملک صاحب پښتانه وایي څوک ټول پښتانه یو که نه پنجابیان خو در کې نشته ښه بیا ټیک ده ما ملک صاحب پښتانه وایي چې دوه کسان دله په جرګه کې راشي دریم ورسره الله تعالی د جرګې والا مخ کول د الله تعالی مخ کول دي اور ما ملک صاحب رب قرآن کې فرمایي والصلح خیر پروغه کې خیر دی ټول وایي پروغه کې چې نن هر یو خوله وخوځېږي پروغه کې دا ستا خوله بنده ولې ده وایه پروغه کې وایه که نه پروغه کې کومه خوله بنده ده پروغه کې پروغه کې دی یو له پکې خوب ورځي پروغه کې د شټیل میخ هم پې تاسو ټول وایي چې پروغه کې نو اوس دا روغې کوې او که نه که ما سره رواج کې لګیا یې روغه کې خیر دی ما ملک صاحب ته ملک صاحب مونږ راغلي روغه کې خیر دی روغه کې ما ته ملک صاحب نه یو کوي نه بل کوي ما ته وایي چې بدل به اخلمه چې ښه موږ عمر په مدرسو کې تیر کړي په مرکزونو کې هم شکر دی په دې بدل نه پوهېږو ما ملک صاحب روغه نه کې هغه ژبه هم څه بل شانتې وه ما ته وایي یو پکې غځومه ما چې دا غځومه پکې لاسه ته وایي غځوم ما چې دا لاسه ته وایي یو پکې غځومه ما ملک صاحب روغه نه کې ما ته چې اینه مې ګرمه ده اینه مې ګرمه ده ما په کاغذ ولیکل لا اله الا الله محمد رسول الله کاغذ مې په دیوالو لګاو ما ملک صاحب ستا چې وینه ګرمه ده که نه اته ډېر غیرتي اته ډېر غټ پوښتونې ستا نه بریتونه کټ کړم ته ډېر غټ غیرتي ما یې راپاسه په کاغذ باندې کلمه وه څه شی ما چې ته بدل اخلي نو ډز بکې نو ډز دپاره ټریننګ شرط دی ټریننګ دې کړي شیشناکې نښه دې برابر ده که د یو په ځای بل څوک ولي یو روغه شوې نه ده بیا به په بله روغه کې منډې وو چې بدل اخلي خو چې چل خو درځي که نه ما یې پاسه وکړه په دې کاغذ باندې ګزار ته ډېر غیرتي ستا وینه ګرمه ده ویم پاسه وکړه ګزار یو سړي ته د هغه په حجره کې دا خبرې کول اسان کار دی که ګران کار دی دا جرت الله نصیب کړي علماء دیوبند ته دي ما یې پاسه وکړه ګزار ته ډېر غیرتي خپل هم یارېدم ما یې چېرته ماته یې رانیغ نه کړي ځکه پاکستان کې خو د ټماټرو قیمت شته خو د مولا تپوس څوک نه کوي ما ته بل مخکې چای چې مفتي صاحب پیله لږ سخت وې په کرونا کې او بیا نرم شوې توجه زه به ستاسو زړه کې چې سدي زه ټول وایم توجه برابر ده بیا نرم شوې یو پکې یو مفتي صاحب راته وي وایي ما ته یو مفتي صاحب راته وي وایي مفتي صاحب یوټرن دې وکړه ما یې زمونږ وزیر اعظم هر وخت یوټرن کوي نو که ما وکړه نو څه چل وشو توجه د حسن جان شهید چا تپوس وکړو تاسې شینوارو کې چا تپوس وکړو